دلالت النصر دا انبیاء جوان بامی لیکن انبیاء علیہ السلام بانده مرگ رازی چه مرگ رازی دا مرگ نباد اگه کم زرگواری چه دا شهداء دا پارا اگه اعلا مقام جنت تے نو دا انبیاء دا پارا هم اعلا مقام جنت تے چه نبی علیہ السلام وفات کے دا معتاد امام مالک کی روایت رازی رسول اللہ اللہم اغفر لی ورحمنی والحقنی بالرفیق الاعلا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وی نبی علیہ السلام ما تا تکیا لگولی وا او اخیری وقت کی دا دعاوے اللہم اغفر لی ورحمنی والحقنی بالرفیق الاعلا دارنگ نبی علیہ السلام اللہ دا دعاوے بخار ترمیزی کی روایت رضی اللہم اغفر لی ورحمنی والحقنی بالرفیق الاعلا یا نبی علیہ السلام باندې مرگ راغے او چکلا مسواک خلق وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت چه ده حضرت عائشہ وی چه مسواک وقت او روح پرواز اکا نو چه روح پرواز اکا نو نبی علیہ السلام لاس مبارک کا تراو غرزید چراو غرزید مسواک دلاس او غرزید نو فجمع اللہ بین ریقی وریقه في آخر يوم من الدنيا وأول يوم من الآخرة دا دنیا اخیری رضوا دا آخرت رنبانی دا آخرت پا ایام باندے اللہ دا برزخ پا ایامو اللہ دا آخرت اطلاق کردے ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون برزخ تے او تلتے ورطا چکم دے دا آخرت رضی ہوئے نگورا فجمع اللہ بینا ریقی و ریقی في آخر يوم من الدنيا وأول يوم من الآخرة دا برزخ تا جوان داي أخروي جوان شوروشو ولا الآخرة خير لك من الأولى حضرت عائشة رضي الله تعالى عنها وي نبي عليه الصلاة والسلام دا دعاوي فآغا وقت کے وی نبی علیہ السلام وی اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق الأعلى مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين الله ما دعا غطول کی سر یوزائی کے او نبی علیہ السلام چکلتا دعا شروع کرا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وی ما چو قتل نوی ما ہوئی چه ازن لا یجاورنا نبی علیہ السلام اس زمن سر دلتا نور پا دنیا کے پاتے کے دل نو گواری نبی علیہ السلام اس اخیرت تدلل گواری نبی علیہ السلام اللہ اخیری کلمہ داو گرزیدہ چا اللہم الرفیق الاعلا رفیق اعلا تبوزے اس نبی علیہ السلام دلتا دے کچھرتا جنت کے دے نورا شاو گورا صفا سترہ حدیث دے نبی علیہ السلام چکلا میراج کلال نبی علیہ السلام چه میراج کلال نو علت نبی علیہ السلام یو خکل زائی سیکا اوانر مزیدار کورو نبی علیہ السلام می زبور تلگ لارشم نبی علیہ السلام تا جبریل ویداستا کور دے تو انہو بقی لکا عمر ستا عمر پاتے دے لم تستکملہو فلو استکملتا اتیت منزلکا چکل دے عمر پورا شو تو اب یا تیز آئے ترازے بخاری و ترمیزی دوالو کی دا روایت شتے نبی علیہ السلام اللہ چکلا اللہ وفات کے دا نو بیا سوئی چه فاطمی سر خبر اکل اغی جلل بیا او خاندل نو اغی سوئی یا ابتا اجاب ربا دعا یا ابتا من جنت الفردوس مأوا یا ابتا الى جبریل ننعا اللہ نو من جنت الفردوس مأوا اللہ انبیاء لآغ مقام ورکی رفیق اعلا اللہ ورکا جسد اطہر دا رسول اللہ روزہ مطہر دا رسول اللہ کے منعم معطر آقا شان وہو اليوم کما وسعا تر و تازہ و محفوظ دے
لیکن د دنیا ژوند د رسول الله ختم شوی دی د برزخ ژوند دی او هغه حاصل دی شهداو ته هم هغه حاصل دی انبیاو ته هم پرېږده په دې ځای باندې د شهداو مقام بیان کا خلق د شهداو نه نفرت کوي د شهداو او د شهادت عظمت ذکر کا خلق مجاهد او شهید بدنام کو اصل چې کوم عبارت النص دی هغې له راشه اصل چې کوم عبارت النص دی هغې له ولې نه راځي لوی عظمت الله ذکر کوي د شهداو الله الله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله